سدوال ته یې خورا سو دوی مړ نه کې د ډرایور یو پخه کې ماته ده او د کلندر چې کای ماته لاس او پخه ماته دی غم یا ډرایور پخه ماته ده کلندر پخه ماته ده او هغه ډرایور چا یو وړ امبولانس کې یو وړ یار خدای شي باندې پورته کړه دغه پورته کوله یې سده خپل ځان مړ خوري دا تاریخي له ماشين ته تو خپل خدای یو وګوره دا ښه باندې پورته کوي څه دوه د جانډیر کاردار وي دا جانډیر کار نه دی ته ډېر غړی اصل وات یار دلته چې موږ من کړه وای پاس یو غدر ټوچین دا مو مونږ شي دانه جانډیر کار وګوره ودا څنګه سره پورته کوي دا ماشينان مرته ولاړ ته وګوره برم بن وجان سر لگیا موبائل بانی مقام ڈیرا بدا والا سروس موبائل میں رش پات مال مایا مایا سور لارا لارا روان ولا چی ٹلیفون را ہوا مشین آئے وکھتا ہے مال چا وال آئی آگو آئے تھا ڈیش تری جے کام مار مایا ایڈ تتلی مساو سوکا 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 ودر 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 ازاتا ودر انواق مشین آگے کا تھوڑی سوکا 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 آئی آئی ساق غرز بہو خوری ساق گندا غرز بہو خوری فضل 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 ابل خو جن اخلاص کی غریب انجن ہے بچ دا ہاں تپاس مبلی لی چکی دے